دیمګ نن جلسا کومه غونډه چې ده د کشمیر متعلق ده د کشمیریانو د ورونو متعلق ده بلکې موږ د ټولې دنیا نه د موږ د خپل هوام نه دا غوړو چې د کشمیریانو مرګلتیا وکړو دا د موږ اسلامي فریضه ده بلکې موږ د نور مسلمانانو ملکونو ډیر اغی خفای په دغه سره چې ورغله کم اسکن د دنیا په بدلې کې دوی ورغله د موږ د دین د موږ د اسلام څخه ونکړه څه مرګلتیا هم دردي ونکړه او موږ ان شاء الله موږ ان شاء الله د موږ ملک د موږ عوام د موږ حکومت موږ به ان شاء الله بھرپور حمایت د کشمیریانو کو هغه که د سر په بدلې وي هغه که د مول په بدلې زه د میډیا والا زه د مشرانو د علماو د کشرانو ټولو شکر یاد وکم پاتې شو د کشمیر کومه مسله ده دغه مملکې مو ټولو وتلی په اتفاق سره کشر مشر مو مشرانو مخکې قرباني ورکړي دي شهیدان یا شوي دي او غزیان یا شوي دي پاتې شو 1948 کې یا الحمدلله ستاره جرات مقام ته ملو شوه ده 1965 کې الحمدلله مو قرباني ورکړي دي مو غزیان شهیدان شوي یو 1971 کې انداسی 1982 کې دغه بڑر کې ریشه تم شکست ور کړل دي ان شاء الله کدا ان دوه خندیر چې ده څه کمې 50 ورځې شوې کشمیر مسلمانو باندې کرپیل غولې ده فوج ورننه کړي ده کچری دا پاس نکی مو بدوی سره خیر سره ګي پوري ویلوړو کشمیر مسلمانو ورنو سره پات شو موږ د مسلمانانو ملکو چې څومره اتحادیه ده غوته دا اپیل کو چې تاسو دغه باندې رحم وکړئ دغه سره مرګلی شو هغه نه پات شو د کوم مقام متحده ده هغه ته مو دا اپیل ده چې توالې خاموش توالی ویدای تیر جگہ شام مظلوم مسلمانو باندې تکلیف ده ظلم روان ده هغه په مطابق ته هیڅ شي نه شکړای مو الحمدلله کشمیری مو ده مو کشمیر یو را تکبیر الله اکبر را رساله را رساله پاکستان زندہ باد انڈیا زندہ باد انڈیا زندہ باد الحمدلله مو د پاکستان وای ساده د مسلمان ورونه دي دغه سره مو غپ او غل جتنا به قبایل کټه هوا ہے وہ بہت غم اور غصے میں نکلا ہوا ہے کیونکہ مودی نے بہت غلط قدم اٹھایا جو مقبوضہ کشمیر پہ ابھی قبضہ لگایا ہوا ہے ہم اپنے کشمیر بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں پہلے بھی کھڑے تھے اس سسانی قطر سن 72 میں بھی ہمارے قبائل یہاں سے گیا آزاد کشمیر کو آزاد کرایا انشاءاللہ ابھی مقبوضہ کشمیر کو بھی آزاد کریں گے ہم وہاں تک لڑیں گے جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا یہ ہمارا پیغام اپنے بھائیوں مقبوضہ کشمیر میں جو ہمارے ماں اور بہنوں کے ساتھ نریندر مودی کا فوج جو ظلم کر رہا ہے اس کے خلاف انشاءاللہ ہم لوگ جہاد شروع کریں گے جب ہم کو اشارہ ملا انشاءاللہ باؤنڈری لائن کراس کر کے اور مقبوضہ کشمیر کو آزاد کرائیں گے